وایي چرسي پسې ورسې مولوي صاحب دا وایه څه په پنچر ټایر دې راورسوي حاجي صاحب اجازه خو ده و خود اجازه وایي یو بل لیونی اندړو ته ونیو جومات ته ملا وایي پر لمانځه ودرېد وایي ملا هغه پایڅې در پورته کوي بیا پایڅې در پورته کوي بل وایي سپین ږیري ویل پایڅې در پورته وایي لیونی ورته وایي ملا صاحب که دونه ثواب کېدی ښځه هم پرتګونه پرې وکړه تاسو کټواز کړئ ملا جمع ورکړه بیا یې باد پرېږدي وایي کټوازان پسې ملا صاحب باد یې پرېږدي وایي یا په عربي مې کنځا درته وایي یا ګوره اول مې دې اندړو ورته وکړې نن به ګورئ دا نه ده ما اول دې اندړو درته شروع یا سپروای نه څه جګر زه خو سور کارت لرم مقصودي نه وایم جاندړ د قومي حنف مګر ارج خان کوي وکټو کدر باندې کړي یا هغه څه نوي نوي چاره باندې کړي هغه به درته وکړم کندهار کې څنګه مېلمه و یو محصل ته وایي صاحب چېرې ځم کندهار کې کندهاري واده ته ورېد ځم اشنا مې د زوی واده یې ده وایي حاجي صاحب ته په خلکو ټوکې کوي دغه په کاپي ته ورځه دې کونې دې یوه کاپي واخله وایي که د اصلي کندهاریانو در چیرې کړه کاپي خو دې سره کالي بیا طالب ورتللی وایي اطاعت کا کماله وایي د نرو خرو پنچري به دې نېږده بیا به دې ناړه راخته د خري زکر په سر به دې ښوده چکتن ته به دا خو پنچر نه دله نیزلی باید نو روزي خان اکا تا خو فرمایش دغه وکړه تا داسې دلیز فرمایش ته طالب وایي بل طالب ته ترې وویښتې دې نیسم پورته کوم دوی چې سر ترې ویښته نیولې و دغه باد پرېږده وایي ته تر داسې ویښته نیسې دغه ریښې کونې ته فرمایش ودي ما په تاوان خو تاوان یا هغه فکر زه له حجه رالم خانه کې د غلام حیدر په سماوات کې ټوی کړم موټروانان وایي اطاعت کاکا روزي خان اکا راغلی داسې حال یې کړم چېرته اچمن چې ملګری مې دا ډېر وخت لیدلی یم نه ده راځه چې وایي څنګه په هوټل ورننوتم مخ ته حج دې مبارک سه خدای دې ښه پیاوړی کړه خدای دې موږ ته هم توفیق راکړي کچ شی دې راوړو راته کېناست ما خو جانمازونه ورکول خو لمونځ ته نه کوې نو جانماز دې څه باقي ما ته هم خلک سترګه وایي ده ته مې سره شروع یې کوي نو ما دا یې ځان ور ډېره جالبه بله روزي خان کاکا دې غړي واسکټ په دې ودې پیرکي جوبان به یې د کلچو تڼۍ به دې کیښو یې ګرځي خلکو ډېر مضبوط پورې وخند دی راته وایي چې موږ یو دغه وړ چاق سپی و په سپیمې پسې کټواز ته ولاړ یوه مې اسبا دې خاطر راغی چې ما سپی نه ده پیدا کړې په خپله کونه هغې موټروانانو چې به ولیدم یوه مې اسبا دا حاجي صاحب خط نه ده راغلی دغه کوي حکایت کوي چې خبره چې هغه دوه نفر هلمند دي بس بس دا چې یا ټوکې وایي ټوکو ته دې راوست یا دا وایي څه ټوک یا دا معرفت کې چې سنت ته حکمت کې دغه شی ده چې معرفت وشي چې د هلمندي کیسه ونه کې کوم داسې هر ځای دي ما د سر دا تورې سترګې د مېلمانه مېلمانه خو ډېر حق لري یا خو دا خدای درته معرفي کړو لکه ټوکې چې وایي زما سپېڅ ټوکې یا د پام سره کوه یا د هلمند ټوکې به د ما په ارشیف کې یم نه او د کندهاریانو ستا کندهاریان خدای نه دي حاجي صاحبه خدای درته ګوري لکه منډه سپېد راخلي نو تاسو سره کمره کولی تاسو کټواز کې وایي سره ناست وایي ولې دا انسانان خو څو رقمه دي وایي بل حساب یې ما ډېر و درې رقمه دي وایي ښه نو کوم کوم دي وایي خو یو کافران دي یو مسلمانان دي یو دا موږ ته نو واده کې به رقم یو به خطکشي ګوري یو به پنډزان ګوري په دغه کې یو زوم دی موږ په اندړو کې واده یې نو په سترګه مړون د پک هم ده پزه یې هم کږه وه ګلانې په غاړه کې د واده شپه د اړو اواز پورته کړه او نرمن
وای شین بادرنګ اوبو راوړی موږ داسې زوم در کړی چاپ خوب نه دلدلی زوم د اوس په بیا شک و بیا شک کوچی وای ساس ته کړلی بیا چل د ډلونو خېډلونو دا ساز یې څوړ شی وای ساس یو شی بنګای کوله داسې تڼۍ یم درلودې ګوتې پرې خورولې یو کوچنی ډول ورمنې دی غږ کاوه یو بل شی تر دا ستونې نیولې خو دا نس یې تخاوي ګوره تنبور هم دغه رباب هم دغه یو سړي وای رباب په هغو بیا یې باد پرېک سو اتې وای رباب تر کونه لاندې کېږدي تر ما یې تخې وږې نه وي وږه دا خبره خو د دارمني یو ډولک یاد شو جګانانو کې وای ساز یو کانسرت بیا یاد یې ښځې خښتک چیر دارمنیه چی ډولک چې ته پرمنیه کې ورښیي داسې کوي او نه ډولک چې دلته هغه په ډولک کې ورته وایي مات دې دم پارسبانان موږ ته وایم پشا افغانست دغه کندهار خلک یې غوماشکه بولي موږ تاسې یې میاسته بولي دی یې پشا بولي من ولې پښتانه ده وایي د مې نصف شو د مې ګوش آدمي تر منه ته چیرې خدا خو دې جنتیک جنتي دې شل دلته ما اجازه اخیستې ده ما نه به دی که نه فل پاور اجازه بیا جگانان سر جماعة سابقه و جگانا تلوه اگه افغان دا تایره سوار شده بود گفتد که استاد اینجا گرمیست ما دا زنگله میشد من جگان خر خرڅاو جگان که دلالان صفت که ماما جی ما داش خر دی شل منورایم که بار کړی یم یا دې بر شرکه واته کې ماده خر ګل که دغه هنګ وګل شل منورای واجه په کڼ کاته موږ نامه فرمایش وکړه بله ماما فرمایش ورته مومن محمد چې دې به دغه مال څخه پنه شي بوستا چې پښتنو نوبت ته پر اوزه کې زمي الماس په مدازم هم را سره وانا مدازم نو شپانه شاغون دي نڅای نه دي لکه چپانه ده کوسای ورته وای داله شپانه په کړه شپانه بیا خوبه ده بازازي کې ناس موټرسایکل نو دوم ول وغله مدازم قوارتن لکه کوچای داسې ما ورته ځه تامت هغه بازار تکله چې ما موټرسایکل و درو تامت بچیر یو هغه یکیسته مالیه کوچیست اته مال خواندان خیرت ته وای دی وال واده می د پروازه کې راځه بیا ټو کې را باندې کیش دوه سره پاسو تا پارسیم تر ما ته ټایټ ده پارسیک سیم در معلومه زه تا کوسای کې دا وای ته پرې ده نه دی ډیلی د حضرت سلمہ صاحب تاسو څوک نه پیژنئ لا شاب سي سپور سم د کوچای ځان مال کړي کوسای ما غوسته مولې مګر ډډ غيږم وی ته پروشي ته ودرې دغه ته د مړی دکان دغه ته ورو خرکوس کوچره سر موټرسایکل صاحب د مړی دکان دغه دی د دکان ته ودرې دغه ته وای تا پلار ګوړه خرڅول هغه غړ شي دی ماما ګوړه روزیه ته ورشي دا ړنګ وړنګ دي چې دلته خځو دریاواله هغه ته کوچی ماما توی ستوی وای توی چې د سم پښتو وغه وای ودا دی ودا وای ودا چې دا وسول غيږي غته کار وغش په توی نه پیږي په واده نه پیږي وای کوچی ماما کوس پګنی راو خیر سلاړو مراتر زیان خو له بټو کاندي ډیر نادر ټوي اته د پښتنو کیسې شروع کړې مومن ماما وخت ته د دار دي تاش پنا پده وای کتاجه کی ما پښت خرګند نه سودام کړ دي تاش به د فارسی نه دا نه صدر تخان فارسی چې کې نه وخان تاسو ولا غله وای ته خدمت شورت چې برو چې مو کني وای ته ځان ک کني ما هم هغه بل
خدای مومن ماما په دغه په خوشحالي په خاطر وایم چې دی خفه نه شي. بالکل ډېره غلیظه ده. و یک تاجک ما پشت خرگندانه سودام کرد. در ایگیستا که رسیده به دکتی پشتون ده پالیس خواو کرده. در اویستا که رسیده به مخاری تاجک انگزه ده. تاجک وی بخش خاری خود میگه که آزار کرد که تایم که پشتو باید تاخوان تو باز بالا کنی. و پشتونا بالا شدم تاجک مرا خوب سورتا زده که مخار ده پشتو باید مخوان. پشتونا ده پالیس خواو کرد. تاجک وی بخش خاری خود میگه که خاری جان بسیار ببخش. اگه ما تر خبر بودم که تو قوم سیال داری که مزاده ما دادی کش خلنده گندانه ایس خرڅی یا سبزی کاران یوت سورتوی کاکای است تو که فلانی او بعدی است لوخ صاحب دو خاک انداز نخورم آیایی یو غزنی چه الک نمی کندار کندار تکلنه ده نو سپین پوسته ده مسکر آی شابه نو په هوټل کې شپه ده د کنداري چاکو پې راکلی د خدای په نامه کې ناره وکړه غار غار غزنی چه دې پوسته وه چې اوس نوي غارونه درته جوړوي دا زاړه غار دیوانه د کار کار یې سره کړی سار وایي غزنی چای راپور دي ما کون لوندي ما ته چا غوولی دي کنداري وایي سر پر نارې ما و د مردار ځوان او شک لېدلی د ګردو خوندې علي صاحب ډاکټر شاولي ډاکټر صاحب د چا فرمایش وایي د دې کیسه وکړه ما ډاکټر شاولي ته چای وښه راوسته وایي د دې فشار وګوره تاسکوپ یې تر لاس ور وتړه وایي ورکړه هغه ډاز وچود امېړه ته وایي چې مریض وغیاست بیا یې ماته مدازي مول وایي د عبدالله کلا کلینیک ته ولاړم دا ماشیني ډاکټران والا سویه څوک نه والي تحصیلات چا نه وایي د اوکسیټوسین یې راکړه د ولادت پیشکاري نیم ساعت بعد مو یې دهیه داسې کش درې ډاکټران کابل کې را روان وو زموږ یو اندړې له مخې داسې ازاد جیوه په کال تک جیوه یو ډاکټر ویل دا مؤشر لري چې ازاد وایي بل ویل چې دا بلاګۍ کې دانه ده وایي درېیم ویل چې چوره ده اتیو راځي د پر اوچت سو له ده پوښتنه وکړي موږ تاسو په تشخیص معلوم چې کوم یو ښه نظر ورکړه اتیس کاکا ته داسې ازاد کلي ما وایي چې چوره ده دغه ډاکټر چې وایي کړي دا بلاګۍ کې دانه ده دا سیاو ملاکه ډاکټر یې امام تشخیص غلط سماس په بعد راغلی هغه مې خوښ کوس مې غول کړي پټونه آزاد زم تر وجه ځان اجله چې موږ ځای ته لاندړو یو ورا راله موږ خپله ماندړ یو او بالکل ټول شپږ په دای روان وي لکه دغه توره شپه کښې سړي پلار په څلور ورځم نه بیا پري لاندړو ورا راله یو بل ته وایي موږ ځای کښې خو ډېرې ښې مېوې دي هر رقم مېوې شته یو بل ته وایي عبدله څه وایي نیاز محمد دا نو مېوې دي دا نو باغونه دي راځه ته ښه جګړ کاږم د کافر و دا دنیا کټواز خوا بیخي مېوې نه وي کټوازی وایي دوکاندار ته ورغه د ممیزو نوم جینیر وایي دوکاندار ته وایي پنچر سوي انګور په کټوازی وایي کابل ته تلل په یو غرفه نه مشته د غرفه د نسوارو دا ملګري ته وایي د ښځه غم دلته لیکلي چې غره په نسوارو دا صدامه جان موږ په هنر کې شپږ استادان درلود وخت داود خان اولمیر و ناشناس و هماهنګ و استاد ماوش و هغه ښځه وه یو سرهنګ نو سرهنګ یو کانسرت جوړ کړی ده چې کس یې ډېر ګران ده نو یو عادي هنرمند خو نه ده مرغه که خو استاد ده چې کس بیا طبعا ګران
نو کټوازیانو سره یو لوکس موټر دا چې یو بل ته ښځه یو غم د خو احساس تا ورځو نو چې کس یې کړی چې کس پاتې پرنس کو دي سرمایه‌داران دی وري ورغلي استاد سرهنګ وای راګ وای را کومر سره نه شویل له استاد بغیر دغه شکی وای شذوان د شذغه قربان سي لیوانه مردا کا خپل مسله کې دا دې پښتو غلطي درته وایم تواضع مې بس ته خو کله دې مخ دروازه خځې مخ دروازه خطر دې شاپ دروازه د کرا ور کړي وای په خځې هغه زرتار ما دې شاله خوا ورکړ چې دې مخ زرتاري پاو دا خو ډېر نږدې ولګېدې یا هېڅ چاته مې نه ده دا زه په خپله ولې دا نوم نوم نږدې ده لالا بچنان لالا بچ خروج ټوکي چې نهسته یا کټواجي ته وای کونډه کړي یا دي دا کوناټي ته څه وای هغه اوس دغه نه ده وای داس نه يم د کابل زه د لالا بغه جیم دغه منه نه نو دا د پښتو د غلطي تام چې موږ ځکه یو کله ترون وګلې یا بل قدر راغلی دا انجنیر د پترانو کې د کلی ترون نه دا 1000 روپۍ وږي اته هغه تاسو خور قیمت خو 1000 روپۍ را نه کړی ترون په لوګ تر ساري وګوره نو هغه د لمن د اشترانی سي اته جت وای خدای خور کې دي ماته واجب تا دي ورکړو تلور غوته آزاد چې آزاد کې بیا تاو نه سره بل دې پښتو غلطي موږ یو باغ وشکاو نه باغ مو دام باموته تر ټول څنګه باندې درې کنداریان امر سره یو درې کونډې ته ناس دي په زور غېږم چې اوس کله موږ مخ نه پټوي خیر د کلیوالو مشر دا پر دې کنداریان مخ پټ کې زه په زور غېږم چې موږ تر پام مخ یې پټ نه کو دایو جانداری شروع کوم ماته وای تا جن تیم شکې بعد خو موږ باغ شکو انګوري تر ټول ټولي ما ته یا کا کنه دې خريایم کنداریانو منډه واسطه د خدای په نامه چې کندار کې څوک شجې تر غږ تکه جنو ما دته دیموکراسي دونه په مخ نه دی پاندړو کې دوه سپینګری سره نه یا بل ته ګل ما دا څوای نیاز ما دا راډیو نشي دیموکراسي دا دیموکراسي چې شته وای ګل ما د دیموکراسي دی ته وای زه به دي تا خځه ته به کنداری وای لره خرڅاو بازار نو یو بل خاطر شاته تاریخ خرڅې دی چمبړ خیال بوي کنداری لره پاک کتره ولې ټوک ټوک کړي تارې زړه ولې ابل خاطر ترو چې نازک چمبړ خیال لا د باغ چمبړ خیال کاجو چمبړ خیال خواجو دغه نو تار راوتله د بخمل ټوټې نامې ټوټې د بخمل ټوټې خو تر مازدیګر ټوک نه د خرڅ مازدیګر به وای چې د مور د کوش ټوټې د کور د کوش جابل وطن د خرڅ ګردوري چې نازک چمبړ خیال د لیلا د باغ چمبړ خیال خواجو چمبړ خیال مازدیګر وای طرف لاس کې د خړډګي را تاس کټوازه کندار ته تو به کندار نوم جنیو وای اوري شار څوبلی چا چې ما کور وای یا غټ شه وای کلات وای یا کلاشي چې کوي وای کندار وای و کټوازه په تارک سکور نو تیاری شیر جام د وبنسته
اته د شدو غندې غول چې مړی عمر کې تا شد په دې حکومت وبنسته دې د وسته کنځای کې چې بل واري دا کارخانه د تیاری چې یو بوتل کې امتیاز کلی کاکا دغه دي دا چې کلی یو ساعت بعد بیا غکړ چې وبره کوي د اخبارونو سویشي دا کدي دې بوتل کې امتیاز کاکا دغه دی هغه چې کلی وای دا ولي والو خلی خوان سم دا څنګه خراب وای خضر توه کاکا غدي بمبي وې دا خو دې ساتي النظر وكيف النار بمبارك